حلقه پاس پتانو نو باندې دی را لزړه ښا کو وس را ته صفاق کی شوګه غنه دا شي شلو دا خدا غلطا غو بیت پی جنې خا دا کوم بیدو هغه هایبرید بیت کی دی خا خا مخ کی وایا سکی سو بس دا غه دا غلطا جنگ و نو دوا تنه پی ورارل سکنزل منزل ور توکل نو پما باندې بس سکنزل ډیر بد ولګی ول زل پی ورارل نو زما په کېل تخ پاو فایدا دا غبل سره پنجا و دا سره را لپدې پنجا باندې وو نو بس کودا خفا می نوی خواهده لینو ما تی سرمنو باسه لخو بس هستی در سلید شرم آقا تی سمت را غلی جنی بس وست ما تی سپتا و چی دا چند با کی جی کن کار بیر شوی نو دلگانو چو پا دونگای کم بیا سایی نه نو دا پردو پا سر سلان خلی زو خوم چی دا بل اخفای دل ما تا کلی وینو خبای کدو چو سم دا کار ایستی دلگان لیوگان ماما زو خو بس رالیم ندی لک بیمار کورسای دا دے وہ سنگ دے گزارے کڑی طبیعت ہی خدے آو جی آو آو وہ خدے دے پا دے ڈونگائی تے لگا آو آو آتے ایک اسیس تی دا نو مانا دا سنگ چلو ایرا کیسا راتا وکا بس باچا دا دا غلطا را ہائیبرید و بید نرے دا غل جنگ شو جو دو تا نا پی وارا للی مسا کنزل منزل ورطا کول نکا ما پا کنزل دیر بد ولا بیدل زدی وارا لنو بس انتا نسپاو فائدہ دا ریبن سارا پاکی پانجاو نگا ساری را لو وو او دا اخوان تبیل جلتی او خود گنگا جماتا شوا بس کدا اخوان نینے خوادر با چانو سرمن نکی واسل خو بس اتر سبیل شرم اگا مقام را غلی کنا نا نو ما نا نو تولو کے اغی زن نا جنگ کنو تا تا خوی کنزل نو کری تا پا سلت لی پا ڈونگای کدی خارا خو وری چه کمزری نه غریګه مگر دا خبر د ته مکو په دې سارو کې شیخ الوی کنه دا چل بای کاو دا خو ماتاګان یار ما مو خو دې کس تماشې لورالو دی وسنګ دی وس خدای برابر دی وسو ها بالکل خدای برابر دی وسو پورو گزارای کړی راغلی کینی یار نو مان دا سقې سو بده هم لک پویا کا دا هو مړه دا غل دا هایبرید وګد نه لې پاګه باندې مجھے پڑھوں گئی کہ دسا نہیں تو سر با پردو جگڑو کی ورزی نا نو تا واو نا چیو گزار دو خودی ور کڑے وے کنا اسی دم دے وال دیو خوڑل بشر من دیو شر مو ول ظالما دا تا پوست مکوا چ تے ول والو دا تا پوست کو چ نوری دا پکی ول نی دانگنی دا دلگان ندی دی شرطم سو کو نہ والو ودی به همیشه چاوالی او لاس خپل به ول مات کړي دارو دا څه څه کیسه شوی دا خدا دا خدا غلط دا هایبرید وبد نه نه او وی ود مات زو په دغه دغه ټیم چې ما سیرا په ورو ته په ګول ابو اوس نور کده خو دوه زموږ نه خبرې خره ما جاړه ما ټینګ نه را سم کیسه کا نو دا مونږ چې درته وایو چې د چنجو دا دوی په ټیم ټیم پر نو نه خوره تاسو نو دا دا تاسو دا دوی له کم ځای نه راوړای مونږ لین را کوی کنه مونږ ګوم بیا سیو چپ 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 دا خوله دی ورانو مونږ بغیر د دوی نه سیټیو دا دوی تاسو لپاره کار ده نه نور دې کسان نو سچل شوې سره رپورټ ما پورټ پکې شوې دی او کنه نه با چا رپورټ ما پورټ ته ضرورت نشته چې دا سړی لک ټیک شي زو پس یو شو لږ ولو با سړی کسان دا چې دې خوش نه کې کس نه بځي نه مور کم چې دې سي بے غیرت وي خو خا چې خو مونږ وال وسه کل نو هغه کور وکور ته نو چې سړی بن نو کوترا کړي اګور دا بے غیرت کور ته راشه سرونه تړلې وي وای وای نو مانه دا خو خبر شو متا چرته جن کړي دې دا خو ډیر غټه حادثه شوی ده ته ډیر نه جوړ شوی ډیر خراب دی او باچا بس دغه جګړه می کړې ده اوس په خپه ډیر یم خو بس کار دی شوی دی زه خیر دی نو مانه دا به کی راضی الله دې خکه خیر بشي خیر بشي خبر شي تر باچا بس زم خوشاله کړ چې دومره په مینم ته پوسو کو نه نو مانه ته خو لوی سړی تاسو چې ګړې خدای دې خوار مکړې لکه ته بے پیدې سړی لکه جګړې کې د خلکو سره په نو لګه لګه خبره باندې دا تاسو د سړی توپ کار کړی دی جگڑ ور گیا ڈونگے دی خارک تھی بدن مو گورا لیو نو مانا جگڑ دی کڑی دا نو پورا کسے نے می خبر کا مر گری سی چل پھیو یارا خپچے گا ما جڑے تلے خدا شے می لکات کڑے ہو واورا دا ہو مارا دا گل دا ہائبرڈ بیت نہ لے پاگا باندھ دے دو تا نہ ورا دا بنگا بنگا دا شے پھلا باندھ کہانی بیان ہوا دا تے بیان آ گئے دا د دې حساب او دا د هایبرید وبد نه نه جنګوري کې نو معنا جنګ خو د بد اخلاقو کار دی دا خو د سپو د خرو کار دی ته خو مړه
ډیر بد اخلاق شوی ټول جنگونه کې بس زما بیا د نکه توبه ده بیا به جنگونه نه کوم بس جو صرف خشم او تاسو مه ماپ کړ زما د واتس اپ ټول مرګرو ته دا میسج ځری کار کوم دا د دې د پاره چې د دې کیسې په باره کې رانه په دوباره تاسو نه کوي بس ما جګړه کړې دا د غلطه هایبرید بیت نه ده لومان په واتس اپ ته وایس میسج راغلی و چې سلانجه دې کړې ده طبیعت دې ګډوډ دی دا څه کیسه ده مرګري سار دې چې اسکلې او اسکلې مې بس غرمه ډوډۍ خورا شوملې و ته پسې اوس کا خو کولې و د شها ډونګې ټټ کې چې جنگونه کین دا ګډې وډې به بیا وې لګه دا سقي سوا دا سقي سوا لګه لګه دا سقي سوا تر دا سړې خو سټ ما ته نخ کړې دې په هسپتال ته وو واستل غاړي یار ڈاکٹر صاحب دی سڑی جگڑ اکڑی دی خپای ماتا شوی دا دا سری خوگ دی دی اوز غلی شوی دی چی دا سو وجه دا دا خود اللہ سا خپی سم شوی دی خو دا دا مسئلہ چی دنو آقا خو دا مزغو دا ڈپریشن دی وقتا دی چر دا تا سو سم تاوشر کرده دی خا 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 پویشون پویشون دا نای پویا که یو دو تا پوشونم دی نور وکرو چی دا سقی سوا نو سرای من پا حق رسولی دا دا دو چانس دی دی زرا تا سو ڈاکٹر صاحب دا اوس دے دے اوس خدای سم کی کنا درز بیا کپ ور کام شي دا خدای ډیر د غیرت کار کړي دے کپ ول ور کام شي خوشاله شي ها